السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری عمیر خان. څنګه چې تاسو ته پته ده چې په ټوله دنیا باندې یو وبا راغلې ده چې هغې ته کرونا وایرس وایي. ځینې خلک یې خو بیخي مني نه، څوک وایي چې دا هسې ګپ شپ دی او دا دروغ دي، کرونا وایرس نشته دی. او ځینې خلک داسې خبرې کوي چې هغه د انسان ذهن نه مني. لکه یوه خبره اوس مشهوره شوه چې یو ماشوم پیدا شوی دی او هغه وایي چې سره چې تاسو وکئ او هغه وڅکئ نو دا تاسو ته به کرونا وایرس نه لګي، دا د دې علاج دی. نو آیا دا ماشوم په کوم ځای کې پیدا شوی دی؟ راځئ دا ویډیو ګورو چې دا ماشوم په کوم ځای کې پیدا شوی دی او ټول حقیقت په دې کې پروت دی. راځئ دا ویډیو وګورئ. ماشوم شو خبرې کړې چې توره چای پخه کړې نه خو نه مخکې اوس کې دا مرض به هلته ختمېږي. په مانیره کې ماشوم شو مخې سره مړ شو. ښه پلار راته رینګ وکړو شا بهلې ټولو دلته کې مونږ اول کې وي چې تا ته هم سوال جواب در کومه. ښه اوس دې ملګري څه وویله چې توره چای پخه کوي او دا تاسو وڅکئ نو دا مرض به هله ختمېږي. ښه دا بل ملګری اوس څه وایي دا ورو. راځئ. السلام علیکم. د ګروپ ملګرو ټولو ته یو خبر دی چې یو ماشوم دلته پیدا شوی دی نوی په چیلسټون دی کابل کې، او دې یو په یو خپله خبرې کړي دي او دا ویلي دي چې ټول مسلمانانو ته دا یو زیری دی تر 2 ساعته پورې ژوندی یم او دا ته اوس هم خبرې کوي. ښه کېدای شي ویډیو پیدا کړم در ویې لېږم او دا خبرې کړي تر 2 ساعته پورې ټول مسلمانانو ته دا خبر دی چې تور چای دې وڅکي، تور چای دې وڅکي، بعد له هغه نه د هغه وکړي دعاوې دې کوي انشاءالله کرونا مرض یې نه نیسي. وروره دا ماشوم د رښتیا دی زموږ د باچا کره ما څوک پېژني زه عبدالقدیر یم زموږ د باچا کره د هغو همسایه کره را پیدا شوی دی که ویډیو را ورسېدې در لېږم وروره تر 2 ساعته پورې به تور چای څکي انشاءالله د کرونا مرض نه نیسي. علیکم. ښه دا ملګری وایي چې دا په کابل کې پیدا شوی دی. مخکې ملګري څه وویله د بل ځای یاد کو او دا وایي چې دا په کابل کې پیدا شوی دی. نو آیا دا په کوم ځای کې پیدا شوی؟ ښه د مخ بل ملګري دا خبرې اورو چې دا څه وایي دا څه وایي چې په کوم ځای کې پیدا شوی دی. نو ښه یې جوړ یې تکړه یې ملګري ښه دي. دا درته وایم وروره چې څومره ملګري مې او د ثواب په لحاظ باندې ټولو ملګرو ته دغه میسج ولېږئ. ماشوم پېښور کې پیدا شوی ده او کوم ملګري چې جنازه کې وو هغه ملګري ائمه د ملګري د غاړه باندې هغه راته قسم کړ چې زه په جنازه کې یم او د ماشوم په کار پیدا څه دغرې وویلې چې تور چای وچکې بېګا ته الله تعالی به هم له دغه مرض نه وساتي. یعنې نوره غاړه د هغه ملګري باندې او قسم راته وکړه چې زه په جنازه کې یم د دروغو سړی یم نه ده. بس یو پیاله تور چای را ویچکې بېګا ته پوه شي شین چکۍ تور وچکۍ شیدو چای چکۍ تور چای وچکۍ خالي ساده تور چای. ښه دا ملګری وایي چې دا په کوم ځای کې پیدا شوی؟ دا په پېښور کې پیدا شوی. صحیح ده. او چې لکه تاسو توره چای وڅکئ نو هغه تاسو به د دې بیمارۍ نه خلاص شئ. صحیح ده. دا وایي چې دا په پېښور کې پیدا شوی دی. ښه اوس بل ملګري خبرې اورو چې هغه څه وایي. دا دوه ماشومان په کراچۍ کې اوس پیدا شوي اوسه او لکه صرف پیدا شو او خبرې شروع کړلې دا خبره وکړه چې تور چای به وکړئ د چینۍ نه غیره او دا به چې کوم دی په لویو وړو په ماشومانو وڅکئ دا د دې کرونا وایرس چې کوم دی دا بیمارۍ دا علاج دی. بس هغوی الله پاک راولېږل بس ماشومان دواړه دې ته مړه شو. جنازې نه یو خدای وویله چې جنازه چې زموږ جنازه وشوله ته یې نه کېږي جنازې نه مخکې وسپېد موږ دغه وویل چې جنازه موږ اشاره کړې دغه ته چې کوم دی دا خلک ټول خبر کوي. خپل کاري کې مو که نور ملګري او سرکاري ته ورباندې برابر یې کړه. صحیح ده خو دستي وکړئ چې جنازې نه مخکې را وڅکئ. صحیح ده ښه دا وایي چې دوه ماشومان پیدا شوي دي او په کراچۍ کې پیدا شوي دي. څوک پېښور یادوي، څوک کابل یادوي، څوک یو ځای یادوي، څوک بل ځای یادوي. دا وایي چې کراچۍ کې پیدا شوی دی او دوه ماشومان دي. هغه نور ویل چې یو ماشوم دی، دا وایي چې دوه ماشومان دي او موږ یې جنازه هم دغه کړې ده ایساړه کړې ده. دې نه جنازې نه مخکې دا سره چې وڅکئ نو تاسو به د دې مرض نه خلاص شئ. ښه بل ملګری څه وایي هغه هم اورو. راځئ. السلام علیکم. څنګه چل دی مامده ښه خیر دی. هلکه اوس مې یو خبر واورېد دغه چارسده کې ماشومان پیدا شوي دي وایي دوه او وایي هغه لکه دغه ویل دا که نه چې لکه زمونږ د ښخېدو نه مخکې دغه د سور چای وکړي مالګه پکې واچوي وڅکئ که هر چا د که داسې زمونږ د ښخېدو نه مخکې
الله پاک ورته دا مرض نه لګي ماشومان به اوس پیدا شوي او مړه دي اوس خلک ډېر دغه کوي که نه دقسې چل دی ماشوم یادوي څوک دوه ماشومان یادوي نو تاسو په خپله باندې دا ټول خبرې واورېدې اوس فیصله په تاسو باندې چې آیا دا خبره چې دا رښتیا دي یا دروغ دي تاسو په خپله باندې ټول حقیقت هغه تاسو ته مخې ته کېښودلی شو اوس فیصله په تاسو باندې ډېره مننه کوم د الله په امان